ملګرو دا مهال زه په عزیزخیل کې موجود یم. کومه بوږنېدونکې پیښه چې راغلې ده 14 کلن خضر دغه نامعلومه کسانو ویشتې دي او سهار د هغوی خاندان ته لاش میلاویږي. دغه خضر تعلق د شانګلې سوات سره و. دوی دلته کې راغلي 14 کالو دلته کې میشته دي او بیګا چې دی وتلی دی نو سهار د لاش هغه اطلاع پولیس دوی ته کوي چې دلته کې یو لاش پروت دی او پلار او بیا خاندان خلکه هلته کې ځي او د عزیزخیلو خلک هم د دوی سره په یو خیړ سره هسپتال ته هم تللي او دغه موقع ته هم تللي او ټوله علاقه او ځوانان دا ډېر زیات خفه دي. بل ګرانو کتونکو د قرآن حافظ هم و، په نخم کې سبق هم وې، خو دویم طرف ته چې کومه خبره مخې ته راځي هغه د آیس او د ګولو او په دې باندې موږ بار بار خبرې وکړې چې د چوتي پل نه واله تر د بیلې پورې دا څومره د جندي دا غاړه چې دا په دې کې د آیسکون کې راټولیږي او خلک لوټي مو د سنیچنګ سیستم هم روان دی او دغه شانتي د خلکه د وجنې پروګرام خو مخې ته راځي. نن دغه ماشوم سوال دا دی چې دلته د عزیزخیلو نه چوتي پل ته د لاش څنګه رسي یا هلته کې دی څنګه وجلې کېږي. دې ماشوم سره 12,000 روپۍ هم وې چې د جمع پونجي وه او بیا دغه قاتل دغه سنګدلی انسان چې هغه تیره تمانچې کاش راتاوی خو تمانچې نشته دی. نو ډېره زیات افسوسناکه پیښه ده. تر هغې به په دې باندې موږ لګیا یو تر کومې چې د 400 پولیس د دې د قاتل نیګیر کړي او نن هغې خلکو ته میم چې روزې د دې دپاره سواس پورته کول دي چې ستاسو بچي مې پوښي. والد صاحب زما سره موجود دی په دې حالاتو کې چې د هغه ملا ماته شوې ده د خوارۍ نه د زوی ویستی و هغه دې وخت کې وایي چې په دې موږ اواز پورته کړو چې د بل چا زوی سره داسې ونه شي. نو په دې وله دا دوم ورکومه او دا صرف د ده بچی نه و. دا ما سره بلیک حاجي صاحب فیض الامین د تنګي ناظم یو تکړه انسان چې دلته هم ځان را رسولی دی خو دوی سره دوستي ده. نو ډېره زیاته افسوسناکه پیښه ده. دوی له هم دا باور ورکوم چې انشاءالله تر هغې به پرې نه غلي کېږو تر کومې چې قاتلان د قانون منګولو ته نه وي راغلي. نو بیا هم د دوی نه لږ شانتې خبرې یو څو دغه کومه چې لاش ته کوم ځای کې دغه شو او سرباز خان تاسو دلته څومره وخت شو؟ زمونږ جی دغه 15-14 کاله وشو او لاش موږ ته سهار موږ چې مونځ وکړو مانځه نه پس رالو نو موږ ته اطلاع راغله چې هلته لاش پروت دی تاسو راشئ. او موږ چې لاړو نو اول خو زما ذهن هم نه منله چې مای زما د زوی لاش به وي ځکه چې زما اوس هم زما ذهن کې نه راځي. نو زه چې لاړم هغه ویلنو کې مې لید پیت ویلیده نو بس ما بیا برداشت کړی نه دی راغورځېدلی بې هوشه شوی یم. حافظ مو نهم کې سبق هم وې دې ټولې معاشرې دا ټول کسان کلي ولاړې دي ولاړ دي ټول چې هغه داسې هلک و چې غلی هلک و چا سره به یې څه کار نه لرو خو بس زه وایم چې موږ ته انصاف میلاو شي. ناظم صاحب تاسو خبره وکړله د ګولو د آیسو نو دې ته مې اشاره څنګه راله چې د دې کیس تړون یا کړی دې سره لګي؟ بس زمون خو لکه په دغې باندې که تاسو ګورئ موږ میټینګونه هم کوو د دې آیسو باره کې او د دې ګولو باره کې خو چې څونه دا کیسونه کېږي نو دا بغیر د دغې کسانو نه علاوه بل څوک نه کوي. دې کې به خامخا د آیس مار لاسي د ګولو والا به پکې لاسي ګینې پته به ولګي. نو مونږ ایس ایچ او صاحب ته او د ډي پي او صاحب ته ویو چې په دې باندې ته ایکشن واخله ځکه چې په هر علاقه کې وګورئ نو ماشومان لکان به او په دغه کې سټینګ کې به ځان ته ګولۍ چولي آیس پسکي. نو مونږ په دغې باندې ایس ایچ او صاحب ته ډي سي پي صاحب ته مو چې په دغې خلکو باندې لږ ایکشن والی چې دا معاشره د غلطو خلکو نه پاکه شي. ګرانو کتونکو خضر یو غم دی د غم په موقع چې موږ ته داسې واقعات را یاد شي په دې باندې موږ خبرې کوو. 400 کې د میډیسن په دوکانونو کې دغه نشه ییزې ګولۍ د 400 هسپتال ته چې لاړ شي چې د ډاکټر نه تپوس وکړي 80% زنانه هغه هم خو په دغه نشو کې په دې کې اډکټ دي په دغه کې بوختې دي. دغه شانتې د دغه جندي او دې غاړې ته موږ خو تنګي تحصیل نه یریږو چې 80% دلته آیس فروشي ده. دغه شانتې په شب قدر کې 400 محفوظه وه خو ځوان کول چې کوم دی اوس په دغه ګولو په دغه نشو کې راغلی دی او دا ټول چې کوم دی نو دا خلک دلته کې چې موجود دي نو دغه غوښتنه کوي چې د دغې خلکو مخه نیول دي سبا بل بچی چې کوم دی
د خضر شانته د دې واقعیا ښکار نشي. نو په دې به انشاءالله بیا خبرې کوو، مختلف اړخونه به ګورو، تر هغې به پې غلې نه پاتې کېږو تر کومې چې د 400 پولیس دغه قاتلان ګیر کړي ني او دغه پولیس ته وایو چې په دې کې کار وکړي او دا قاتلان د قانون منګولو ته راولئ، او بل محکمه صحت ته وایو چې دلته د میډیسن په دوکانونو کې دا کمې ګولۍ خرڅېږي، دلته کې زوی لګي کېږي مور ولي، زوی لګي کېږي پلار ولي، زوی لګي کېږي رور ولي، او دغه شانتې ماشوم د 12,000 روپۍ. دا سوال دی چې دغه خلکو ته 12,000 روپۍ څنګه پته لګېدلې وه، د ده نه کاس څنګه راتاویږي. نو خبرې پټې نه پاتې کېږي، مخې ته به راشي بیا به خبرې کوو.